د ریحان زیب د والد صاحب د هغه د بوډا پلار څه ارمانونه وو. د هغه سره یو نوی انټرویو چې تاسو سره دلته شریکوم چې داسې انکشافات یې کړي دي چې موږ یې هم ډېر زیات خفه کړلو، ځکه چې د یو چا ځوان زلمی زوی شهید شي مړ شي نو شهادت خو د خوشحالۍ خبره ده، خو چې بیا داسې ځوان زلمی مړ شي نو په مور پلار یقینا چې ملا ماتوي. د ریحان زیب پلار په خپلو خبرو کې ډېر نوي انکشافات کړي دي. هغه ویل چې د ریحان زیب نه یو ځل پوښتنه وشوه چې ستا څه ارمانونه دي، ته څه غواړې چې په ژوند کې څه وکړې او ستا دا ژوند چې دی د دې مقصد څه دی. نو هغه ورته لومړی خو دا خبره وکړله چې زما مور پلار بوډاګان دي او د هغوی د بوډاتوب په وجه باندې زه غواړم چې الله پاک ماله وس راکړي او سخت کال یعنی دې کال خپل مور پلار حج مبارک ته ولیږم او دوی حج وکړي، ځکه چې دوی ډېر زیات بوډاګان دي او هغه غوښتل چې په خپل مور پلار باندې حج وکړي. بیا چې د هغه نه بله پوښتنه کیږي چې ته نور څه غواړې، ستا نور د ژوند مقصد څه دی، آیا ته پیسې ګټلو دپاره سیاست ته راوته یا بله څه خبره ده. نو هغه ورته وویل چې نه مې پیسې په کار دي نه مې بل څه، خو زه خپل عزت غواړم، د خپل قوم عزت غواړم او کوم کسان چې په مشکلاتو کې دي زه غواړم چې هغوی سره مرسته وکړم، هغوی سره مدد وکړم او هغوی د دغه مشکلاتو نه وباسم. نو دوستانو د ریحان زیب په زړه باندې ډېر داسې ارمانونه وو چې کیدای شي هغه څه خبرې په میډیا باندې کړي وي او څه خبرې د هغه په زړه کې پټې پاتې وي چې همداسې پټې یې ځان سره له حد ته یوړې. نو درنو دوستانو که هر څوک صاحب استطاعت یا وسې کیږي او چا سره څه پیسې وي او هغوی غواړي چې په چا باندې عمره کوي، یعنی ځینې کسان داسې هم وي چې په هغوی په نور چا باندې فی سبیل الله عمره یا حج کوي، نو د ریحان زیب مور پلار پکې بالکل مه هېروئ، ځکه چې دا د هغه شهید یو ارمان و چې خپل مور پلار حج ته ولیږي. نو دغه ارمان تاسو هم پوره کولی شئ او تاسو ته به د دې پوره ثواب ملاویږي. زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. په آینده وخت کې به تاسو سره نوي معلومات نوي اپډیټ شریکیږي. خوشحاله اوسئ.